دته رضوانه ته خطو ګوره کوم خپل دا چې رب دلنه دا ور کړی تو ګوره کټتا کټتا سترګو ته ویخته تا سمره خپل دا په دې رضوانه کې دا دا کوم ځکه نوړې نوړې کې هغه شیخ لا باغ انور کې چا غنور داسې مخه تا ولاړی چې اسیم داسې کنو لاس ستې اورلی او دا اور نم زیات به هغه د کفیل اور چم په دې کې خو دې غټول اور برداشت کړی یتان وی زوانان مزاو روا دا زما دی بچو پلار دے زما خاون دے ہم خا دسا پورا مرا شستری کی چنی ماہ روا یا ہم دے ڈی برائی شیخ دے دا شیخ دے دی پتہ ما روسنگ دم کڑے دے السلام علیکم دادا وعلیکم سلام صد گوزیا دادا سر راس گورم ابیڑی رضیت خاموش ناستا دا سناشنا اون تکار شوی چې دا ولین دادا وا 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 یې صد کوزی دا دغه ځای کې دی پیپرا تا و ما وی ک غنی دا زوت خې دا نیا دی دا ته پتی دوه خو دا زوت خې دا ک ما و دا ور ک دا بس اوسې شون دین ختی دی او دی کنه دادا دا خو ډیر زبردست کار کړی دی پیمانداری زم ته ډیر زیات تنګ ما وا وا صد کوزی نه ک زم ته تنګ یار دا زلا سنگره ټیک ټاک سٹار ما یار ولی یار سو شو تو کور زما دومره ډیر فین فالوورز دی چې بار لاړ شم سوکرا ته غیاوم نه چي نو خلکو ته په پته نه چي ته غیا خوري ګورو سب کچھ هار گیا کاذا تیرے نال علی کا منجنا د دې مخ نه بیا بالټه زوړندې دا ول یار یار زما وعده نه کیږي چې دا بس کو یار مړ منجنا غم سره کې دغه ځای کې حکیم ناشته راځه چې بو دې زم ول یار السلام علیکم حکیم صاحب وعلیکم سلام صد خوشیا سما سادا دا پکمان دیکھ نہ کی خکتے حکیم صاحب تو گورا دیر شکالو تا می عمر ورا سی دا او وعدہ میں نے کی گی چدا بسا کو دالاس میں لگ چک کا وا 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 او سی دا وا دا وا ولی حکیم صاحب سو جو لدے صد کوزی دا وا دا غا کر خو خو تا پا مگولو مگولو خرابی کدی دی او دیکھا نا پاک یرا ہاں جی زما دا تنخواہ سیوا کا ولی یرا ہاں جی زما وم نمبر زوی وشو یار زد خپل کارخانه غم او کما کو استاد کارخانه غم او کما یرا جاوید زادہ ان ولی سدی یرا دادا سر راسی ناشتہ نه کړی پراټی اړه ته نه کیږي دز کار کو سول وړي دکان نه سول یوسو یار دا ټک بسکټ په ولو وسو کنه یار زرا د چي یوسو ولا ا دادا دا والا ٹک بسکٹ مل لاول دا اوخرا نہ کنا من جن بچی دا خود گستا خانہ نو دا خد کو دی پیش وی کنا وے مینا وازو تا سو تا ویم چھ دا پران سم دم پروڈکٹس تی کنا کو لوک اپنے و دی کو ادس دی بائی کا تو کے بائی کا تو کے بائی کا تو کے مینا والو زمون دا دم بائی کا تو کو او تا زم بائی کا تو کے دا پران د سیزون نہ چھ دا بنا خلن نہ پاس اتفاق سرا وسی او دا مسلمانانو دا نوم نورم روخانہ کے پر دنیا کی اچیا اتا ریزلٹ سو شو او نو بابا استاد جی راتوی چیو کال بنورم پدی کلاس کی تیرے زا خیر دا سلور کالا تیر کچ فیل نشی